بلې واقعه چې کومه ده هغه بیګا په ځنډو کې را پیښه شوې. په کمی کې چې د ځنډو سالکانو هغوی د سیند غاړې لتلي وو د شپې ناوخته ماسوتن ټایم کې پروګرام مروګرام یې کولو. مونږ چې ورته دومه وایو د وږو دومه وه او سروج موج یې ورسره پخولې. نو په هغې چې کوم دی هغه دوران کې لګړ بګړ راوتی وو، خو د هغوی دا وینا ده چې مونږ له ګړبه ګړولی دو نو بس مونږه هغه اور ته دغه وکړو. نو د هغوی لکه دا خبره وه چې له ګړبه ګړ د اور نه ویرېدو، نو بس مونږ هر څه په ځای پرېښو او کلي طرف ته راغلو. نو د کلي نه راسره بیا مشران هم شو، مشینان مو واغېشته، ډانګونه مو واغېشته، خو ورپسې لاړو خو هلته کې نه و. نو هغه خپل سامان مامان یې خوروړو. نو بیا ورته د کلي خلکو وې چې دا ماسوتنې څه دا ورځ یم به لکه بیټۍ مه به داسې ښکته پلې نه ځې. نو خبره دا ده چې دا زمونږ د ضلع انتظامیه چې کومه ده عوام وساتي، هغې ته په کار دي ځکه چې د دې شیزونو مخنیوي وکړي پته نه لګي نوټس والي د دې لګړ بګړ ټارګېټ څوک دی، ځکه چې هغه بیا هم د خوښې علاقه کې ګرځي.